السلام عليكم ملګرو، امید لرم چې تاسو ټول انشاءالله ښه یې. نوې ویډیو کې بیا تاسو سره حاضر یم. د اوسټریچ باره کې به ویډیو سازو. دا پکې غاټه وخت دی ها. دا غونډه ایریا ده، دا غټ وړ لایف دی، خو دا چې کومه ایریا تاسو وینئ نو په دې کې صرف اوسټریچ دی، په دې کې نور انیملز نشته. ها، دا صرف د اوسټریچ دپاره دا ځای دی. یعنی څومره غټه ایریا ده. ټول دا یو ځای راغونډ شوي دي، هغلته ورته کانه اچولې ده، بس ټول یو ځای راغونډ شوي. واو واو، دا چې نر میلاویږي ادا طریقه یې. ها، اوکے فرینڈس، دا خسته شانته کې ویډیو، انشاء الله بل ویډیو کې به بیا ملاویږي. خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ. د الله په امان.